داغه دادا فرید ته روح ورسه او یو خبره یاد ساتئ که زما د یار شهزاده پخته مزار شو که نه هغه سم وکړئ چې د کور په چار دیوالۍ کښې به د لنډر چرک ژوندی پرې نه ځي ورک شئ دلته شہزادہ کا صاحب کو میدان لتا سے زیل اولے گو دس زیلا جگہ واپس راضی کا نا دے بڑھا پا قبر باندھے با گز گز درب ولاڑوی گز گز ہاو دمو زکا دادا دل بات دادا دل بات دل بات اشیل ارتی ہے دمو زکا ਚਲੋ ਰਖਾਂ ਦੇ ਜਾਣੇ ਜੀ ਮੜਾ।